زه شیرین خان جلال خیل ناصر ګلورلایي د ناصر آباد اوسېدونکی. خبره چې دا دی خو هلته مسافر و، نو دوی یو مشغوله یو ساتیری یو لوبه یو شی به کول. دا غني خان به ډول ورته وویل چې ډول درته ویل کېږي غورځېدل یوه د اوښانو میله د منډې به یې پې کوله. دا اوس هم په استرالیا کې سیلانیان هغو ځایو ته دا منډې چې کوم دوی اوس دا منډه پې کوي هغه پې عرب د هلته راشي دا سیلانیان اوس وګورځي او په هغه وخت کې دا د سیلانیان له مختلفو ځایو به دا د اوښانو د منډې دپاره د اوښانو د نور کیل دپاره چې په خبرو یې عادت کړي وو چې ودرېږئ اوښان به ودرېدل چې ورته وبولو ګونډې ووایي اوښ دوی به ګونډې ووالي. هغه سیلونه سیلانیانو لیدلي هم دي او دوی چې موږ ته کول یې دغه شیان موږ پخپله کول په دا خپلو درو کې چې کوم میلې وې د موږ هغه هم هلته هم کولې خو صرف دلته کورونه او بچیان هغه راسره هلته موږ اکثره سړان یعنې سړه هغه ده چې ښځې او بچیان او میندې نه وې راسره موږ به یې پخپله کوله. لکه مثال په ډول دوی 2 کسه پهلوانان یادوي په لیکو اثارو کې یو دوست محمد خان ده یو اسیب خان. ډېر پهلوانان په دې غلجیو کې راغلي دي. زه بې نومان در وښیم چې هغه به د تاریخ کې نه وي لیکلي. اسیب خان د جلال آباد ناصر ده او بعد د اجرې اوس په لوګر پورې اړه لري جبار خیل احمدزی ده. نو په دې کې نور هم شته چې موږ ته یادونه کړې ده په پهلوانانو کې شیرګل نورګل دا هم پهلوانان د موږ د نیکه د زمانې په خپل منځ کې بیغي چې لا پهلواني کوي. ناصر د ګوملې و په خروچو کې شیرخان یا شیرجان نعمت دا خروچو په سلیمان خیل کې شیرخان او رنګ او دا چې نور په سلیمان خیلو کې دا په پهلواني په خپل منځ کې سره کول. دا پهلواني چې دوی کولی یا دا ډولونه وال په خپل منځ کې یا یې دا د اوښانو میلې کولې دا دوی په خپل منځ کې کولې خو د اوښانو میلو ته به د استرالیا له مختلفو ځایو خلک راتلو. اوس هم دا یادګاري شته. بیا چې جوال راغی د دوی چې ما د ټول سړکان شروع شوه دلته د استرالیا حکومت په سپکه ورته کتل هغه د دوی تېر یادګارونه په یاد نه وو. نوي شیان منځته رالو نوي منځته رالو نو خو دوی ته په هغه سترګه نه وکتل چې دوی کوم زحمتونه کړي. دا خو تاسو په نامه یو لیکنه کې زه د مثال په ډول یو شی در ښکارومه چې دی لیکي نو هغه د موږ پلرو خو دا ویل چې خلک ځینې رالو بیا ډېر خلکو دا اوښان خوشي کړي وو او هغه کړي وو. شیر محمد خان غلجي دا د ګوملې د درې د خروټۍ ده دی دغه لیکوال بارک د استرالیا یو لیکوال د هغه یې په سترګو ما د حال ولید چې د یوه ګله اوښان د ځان وو او دلته سپین ږیری هم وو تقریبا 50 کاله کړی وایي دې ولیده دلته ځلې په څه ویو بې سواده وو هغه هم وو. ده ګله تر یوه غونډۍ واړوله چې ټکس پې لګېدلی و دوی خپل برداشت نه سوای کولی مجبوریت یې کړه. ما ورته کتل دی چې له سترګو په ناست و ده ولایتونو د خدای په امان شو. دا چې ډېرو غلجیانو دا اوښان خوشي کړي دي. په دغه کې یو مثال زه درکړم د عبدالواحد ټیکهدار چې ډېر لوی جنګشنګ د اوښانو و او د ده علامه د هغه شرکت ای ډبل زاید وه چې په اوښ باندې به وه یا به په هغه دا اوښان په سواو وو. دی ولاړی افغانستان ته چې بیرته راغی زوی ته یې وویل یا سړي پسې ولرئ دا اوښان وویلئ
خو د غلجیو دا نه برداشتولی یې دغسې عبدالواحد په موږ ګران د خوابدۍ کوی مه یې ولئ دا اوسان نه یې وویستل ځکه سرکار ویستل په 1920 کې په پارانا کې 4 اوسان وویستل سرکار استرالیا دلته دوی لکه لیوني داسې شو یو ځای نیستمند شو بل یې چا ګټلې وي هغه سرمایې ډېرې ځینې ولاړې بل ځای یې ګلې پسې خوڅې کړي دا خو یې نه نیستي کول نن ورځ هغه اوښان په لکاوو دي د استرالیا د اقتصاد یوه لو سرمایه ده چې په خارج یې هم خرڅوي غوښې هم ځینې اخلي خپلې او نور کاروبار هم دي چې ضرورت یې وشي دي هم ځینې اخلي دا خو نو د دوی هغه سرکار دا یو ظلم و چې د خلکو سره یې وکاوه یو سازش شو یو سازش و هغه سازش د انګریزانو و چې له ترکانو سره به دوی په یوه مقابله کې وو مسلمانان یې به ترکانو خوا بدول او دوی هغه سازش هم و بل هغه کاروبار و چې هغه مخ ته اسان سکوت شو دوی مخ ته پې ولاړ وو هغه ضدیت یې هم و بل د استرالیا حکومت د یوه کاریګر افغان څو چنده د استرالیا د اروپایانو کاریګر ته ورکولی څو چنده او دا خلکو زحمتونه هم تېرول ډېر کم شی د دوی په اندازه د اروپایانو ورکوه دا خو یو عدالت خو نه و ده او یا نه ایسې راغلي دي په کم برلي کې یوه ډېره غټه سارا ده دا یې 40 اوښان یا تر دغه زیات په دې سارا کې خوشي کړي دي دا چا کړي دي عبدالرحمن غلجی کړي دي په کمبرلي کې د استرالیا په کمبرلي کې په 1940 کمبرلي هلته یو ځای دی بیا یوه غټه سارا ده په دې کې د خپل اوښان خوشي پرېښول له مجبوریت یې پرېښول شیر محمد خان د ګوملي خروټو یو ما مخکې بیان درته وکړ چې هغه باره کم دا یایي دا چې خروټ یو ډېر پرې ایښي دي نو خو دوی به یو راوستی دا چې سلیمان خېلو ډېر پرې ایښي دي دوی به یو راوستی دا چې به ناصر ډېر پرې ایښي وي ناصر به لیکلی هم نه وي ناصر خو او خروټو یو د هغه خو داسې نه و چې په یو وار ورغلي دي چې هلته کاروبار شروع شو په هر کال باندې دوی په دا بیړیو کې ورتلو په کال کې څو وارې ورتلو ولې خو هغو خلکو غوښتل هغه یې ملګري وو هغه یې قومیان وو هغه یې هغه وو چې داسې کاروبار دی داسې هغه ده هلته یې د خپلې نفقې دپاره هغه صادق روزګار کاوه کارنامې یې ما داسې مختصرې درته وښولې چې په علي سپین نګر کې یو مجسمه د غلجی افغان غلجی ده او بل یې د اوښ ده د جوړه یو یادګاري هغه کړي نو دا معنا لري چې د استرالیا په آبادېدو کې په 100 کې 80% د اوښانو دا کار کوي 80% نه 80% یې کوي 80% په اول سر کې 80% کوي نه موټر کار کولای شوی نه اس کار کولای شوی نه ریل پشکي تر 80 هم زیات کړي عمر دا اټکل کوي چې 80% کوي بالکل کوي ولې خو دا سارا وته چې دوی شیان یا دا کاریګران وته هلته موټر وړای شوی نشه یو سټیشن چې به و هغه سټیشن چې به په 100 میله لرې و هغه دا به دا کاروانو نو دا مې تر دغه درته ویل دا ځینې ځایونه به هم د دوی په نامه وي خو هغه په 100% کې به 10% هم لیکل دا د دې د بې تعلیمي بې علمي له وجې دا ځینې کارنامې چې هغه پاته سوي هغه پاته سوي دي او هغه کې ګوره خو ما دا درته وویل چې دوی په خپله دا امر ورکړو لکه عبدالواحد خان چې زوی ته یې وویل یې دا دی ما د هغه په سواو اوښان دې ورسئ پسې ویویلئ خو دوی دا حالات ولید چې سرکار په پلاني ځای کې پارانا کې ولیدل دغه اوښان په پلاني ځای کې ولیدل په پلاني ځای کې نو تر دا ویستلو یې دا ګلې خپسې زړه یې نه ورباندې کېدو په هغو باندې چاته به پښه واچي